ده الشيخ هديك جوتي ده شير بيه يا ده بولارد كمجمع ده الشيخ هديك جوتي وخيروجي او زرده ده الشيخ هديك جوتي زچ دوالا ورتا کینو دریم کس شرط را نشی زچ دوالا ورتا کینو دریم کس شرط را نشی دا زما اوستا ایسا دا شیخ دے کے گتی ہوا غٹی غٹی مورا واخلا اخوا دے خواس لگوری غټې غټې مړه واخله خوا دې خواسه لګورې په خوراک کښې مو فایده ده شیخ دې کې ګوتې ووه نوم د تلو په خوله وانخلې په کورونو کښې مو څه دي نوم د تلو په خوله وانخلې په کورونو کښې مو څه دي دا پوره یوه هفته ده شیخ دې کې ګوتې ووه بویا بیا که څوک په ژوند کښې بله داسې ښادي وکړي بویا بیا که څوک په ژوند کښې بله داسې ښادي وکړي خدای را کړې دا موقه ده شیخ دې کې ګوتې ووه که لږ سر دې ته نه لر که نو هر څه به په کښې وینې که لږ سر دې ته نه لر که نو هر څه به په کښې وینې دا چې مخکې دې ډونګه ده شیخ دې کې ګوتې ووه په آخره کښې که خیر وي په شاپورو کښې به اوسو په آخره کښې که خیر وي په شاپورو کښې به اوسو زما شوې تجربه ده شیخ دې کې ګوتې ووه دغه دغه کیر دغه پیرني ده دا کیلې دغه سیوان دي دغه کیر دغه پیرني ده دا کیلې دغه سیوان دي زبردسته تماشه ده شیخ دې کې ګوتې ووه که په خېټه باندې مړو شو سالګرې به مو بیا کېږي که په خېټه باندې مړو شو سالګرې به مو بیا کېږي ډېره لویه مرتبه ده شیخ دې کې ګوتې ووه که دې خېټه شوه خرابه ده پلېژر ګولی بدل کړم که دې خېټه شوه خرابه ده پلېژر ګولی بدل کړم ما سره روغه پلته ده شیخ دې کې ګوتې ووه ډېره